الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين قال الله تعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد زما قابل قدر ډیرو غیرتمندو مسلمانانو حاضرینو سامعینو د نننۍ ورځې کوم چې لسمه ذوالحجه ده د لوی اختر ورځ ده د انې خوشحالي د سوجنا مونږ داونه د خوشاله ده الله رب العزت جناب نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم په امت باندې دعا اختر راولي دو د خوشاله ورځې دي یو د وړا اختر ورځ ده چې مسلمانان د یوې میاشتې روزي ونیسي دا غین بعد په یکم شوال باندې د اختر ورځ
پاغ ورځ باندې روزه نیول دا ممنوع او منع دي. 15 ورځې داسې دي چې پای کې روزه نیول دا منع دي. دا غي وجه ذکر کوي علماء کرام. وی په دې ورځ باندې بنده د الله ملمه دی. دا ورځ دا خوشاله ورځ دي. پای کې یو د لومبه د ورکوټي اختر لومبه ورځ او څلور ورځې دا د غټ اختر. محترمو دا نننۍ ورځ چې دا د غټ اختر دا خوشحالي دا ولې مو کوم د دې وجه څه ده؟ د حضرت ابراهیم علیه السلام واقعامو ټول عمر واورېدله. محترمو داسې یو کس بني چې هغه دا واقعه معلومه نه وي. هر لوی ورکوټي ته نارینه زنانه ته دا واقعه معلومه ده چې د الله رب العزت د طرفه حضرت ابراهیم علیه السلام او حضرت حاجر رضی الله تعالی عنها ته چې د حضرت ابراهیم علیه السلام بیبی ده. بعضو کتابونو حاجره هم ذکر کړی دی. حضرت حاجره خو بعضو علماء کرامو ذکر کړی دا حاجر دی. بہرحال ښځه خاوند دی. الله وتا د ابراهیم علیه السلام عمر 90 سال دی. لسکم سل کال عمر کې الله رب العزت حضرت ابراهیم علیه السلام تا زوی ورکه حضرت اسماعیل علیه السلام. محترمو واقعا مختصر خدا دا چې ابراهیم علیه السلام خپل بچی او خپل بیبي په دا ځای کې پریدي چې دای متعلق الله رب العزت فرمایي من غیر ذی زرع. دا سی وادی دا چې پای کې څه ونی بوټي نشته. شاړ ازمکه ده د مکه مکرمه یو شاړ ازمکه کې بچی چې کله د شپږو اتو کالو کېږي علماء کرام فرمایي د ګرځېدو شو او د سیالې شو. مونږ پښتانه وایو د بچی موږ د سیالې شو. زه په سیالي کولی شم. دغه وخت کې د الله رب العزت د طرف نه حکم کیږي چې ته د خپل بچی دا ذبح کا قربانی کا. محترم دا الله رب العزت سے عظیم احسان دے په موتا باندې. الله رب العزت په موتا باندې دومره لوی عظیم احسان کړی دی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام خپل زوی حضرت اسماعیل علیہ السلام ذبح کړی وی او قربانی کړی وی. موتا ته ډیره ګرانه وه. نن موتا وایو قربانی ساروی ډیر ګران شوی دی. 1 لاک ته ورسېده. دا مخکې په 50,000 ملاوېده. دا 1.5 لاک ته ورسېده. محترمو دا هم لاسه قربانی ده. دا مونږ او تاسو چې کوو دا خو هیڅ قربانی نه ده. که تاسو قربانی ته وګورئ قربانی د حضرت ابراهیم علیه السلام وه چې د 90 سال عمر کې چې انسان بوډای اگر چې انبیای دای بدن کو طاقت عمر د 90 سال دا د بوډاتوب عمر دی.
پدې کې بچي ملاويږي او بیا بچي چې کله د لوبو او د سیالۍ او ځان سره د ګرځولو عمر ته رارسي الله حکم کوي بچي دې قرباني کا. قرباني دې ته وایي هغه بچي ځان سره رواني. په دې واقعیا کې چې ما او تا ته کم عبرت کم سبق په دې کې پروت دی په دې لږ ځان پوهه کول پکار دي. بېشک موږ قرباني کوو الله دې قبول کړي. مسلمانان قرباني کوي خو په دې قربانۍ کې چې اصل کې د قربانۍ کم روح دی روح کم مقصد دی د دې واقع په قرآن کې ذکر ده په دې کې چې کم عبرت ما او تا لپاره پروت دی کم نصیحت په دې لږ عمل کول پکار دي چې قربانۍ مقصد اصل کې څه شی دی. د قربانۍ مقصد د الله اطاعت دی د الله فرمانبرداري ده د الله حکم منل دي په سر سترګو بلکې په پټو سترګو منل دي. د الله په حکم کې چون چرانه دي پکار. د الله په حکم کې بیا فلسفي لټول نه دي پکار. مونږ وایو اکثر خلک کوئی دا خبر راځي مه تا یره د قربانۍ دا دومره بلاشي ساروي حلال شي ادي په ځای چرته غریبانو ته پیسې ملاوي دي دا به خوا کنه یاد رانګي یره دې په څه ضرورت دی قرباني او سره شو. محترمو اصل شي دا الله حکم منل دي بس الله حکم راغی خپل مال قربانی کے مال به قربانی کے دا الله حکم راغی د حج مقدم پتا حج فرض دی حج کا مال جان به بیا لګي دا الله حکم راغی خوراک حق مکه و روزه ونیسا بیا دې ته ضرورت نشته چې روزه وري ونیسم بده کې څه فائدہ ده او د دې څه حکمت دی او دا ولی بس الله حکم کو روزه شا بس روزه شا. محترمو مارز دا کو چې دې کې اصل مقصد هغه اطاعت د الله دی بس الله فرمایلی دي بس یې کوم الله فرمایلی دي څه کوم زه دا کار کوم بیا به خبرو د ضرورت نشته. محترمو قربانی د حضرت ابراهیم علیہ السلام د بیبی دا د ټول زیات محبت د بچی سره خپل موري د مور څومره محبت دی خپل بچی سره چې الله په مثال کې پیش کړي چې بندا زما تا سره محبت دی دا او یا امین د زیات د مور محبت مثال کې ذکر کړي د پلار نه د مور محبت ډیر زیات دی. بعض علماء کرام فرمای ودا ښکاری زکا ګین بلار محبت هم دی خو د مور محبت کې دی کې اظهاري د ښکاری د بلار محبت کې اظهار نه دا پټ پټ لا غریب ځان نه بچی د پاره په ګرمه کې یخنه کې سړځه کې غلې کې طوفان کې پشکال کې دسمبر او په یخنه کې ځان کړی نه لګیا نه دی بچی د پاره واہ محبت اگر پٹ دینا گئے. محترم معارض میں دا کو نمور محبت دی خاون و توئی ابراہیم علیہ السلام ما خوب لی دی بچی دی سنبھال کر بچی سنبھالی ستر کی توری سر غوڑی روانی یہ زان سارا دا اللہ طرف نہ حکم شوی دی. محترم عجیبه واقعه ده په الله قسم کما او تعالی شان په سوچ سره دا واقعه لکه وکتله وام اوریدله یقینا د سترګو به اختیار اوخ کې روان شي چې پلار د خپل بچی روان کړي دي سکو مالالو مې چا چې ساروی کور ساتلی علماء کرام افضل او بهتر دادي
افضل بهتر دا دي څاروي ځان له کور وساته هر څومره چې دی وس کېږي هفته دوه میاشت درې څومره چې کېږي دا وساته چې ستا سره محبت پیدا شي ستا سره مینه پیدا شي د څاروي سره او دی به بیا چاړه راکاږي د قربانۍ غټه مزه به دغلته میلاویږي قربانۍ مزه دغلته میلاویږي چې تا ساتلي تاسو ګورئ کم خلک چې قربانۍ کې څاروي خرڅوي اکثر کور کې زنانه جاړي ورپسې بیا ولې د دې څاروي سره محبت دي حالانکه بچي نه دي ښه د دې ابۍ نه او د بیبي نه دا څاروي دې نه دي پیدا دي بچي نه دي ادي نه نه ده صرف ګیا وتا چولې ده صرف وبې وته کې خو دي صرف ضرورتونه ولا پوره کړې دي بار دن نه کړې دي دومره محبت دی چې زنانه ورپسې جاړي محترم عارض مدا کو چې ما تعالی شان سوچ کو د دې مور په ځله بس تیرېدل هغه ارز چې دی هغه ولې پټي او ولې د الله حکم مني ځکه په الله کامل ایمان دی د الله حکم منل اصل مقصد دی ستا د الله حکم راغی بس بیا پکې چون چرانه ده پکار بچی حلال کا قربانی کا بس بوزي دغه مور بچی سنبالي روانه یې او پلار کې وتا د ماشوم په شکل کې د ځوان په شکل کې او د بوډا په شکل کې سود راځي شیطان راځي او د اسماعیل علیه السلام ته بار بار دا وایي چې ته خبرې لار د بوزي حلالولو لګورې دی وته وایي بدره دی وته وایي او دوی ما ته پته ده د الله حکم دی ضرور سته کېږم نه محترم قرآن چې کوم الفاظ ذکر کړي دي سورۃ صافات کې د هغې الله رب تذکره کړی الله فرمایي فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى ابراهیم علیہ السلام د خپل بچی نه هغه عمر کې تپوس کوي چې کله هغه د ګرځېدو شو هغه دا بیخي ماشومتوب نه ووته فرمای ای بچیا ما ته خوب کې لیدلې زه تا ذبح کوم او ما تاسو ته ویلي دي تاسو بار بار دا اورېدلي د انبیاء خوب دا وحي د الله طرفه حکم یو زما او ستا خوبونه بعضې وخت کې شیطاني خوبونه خو د انبیاء خوبونه هغه وحي محترمو بچی ورته وایي یا ابت افعل ما تؤمر ستجدني ان شاء الله من الصابرين یا ابت افعل دا دوه ټکي داسې عجیبه ټکي دي په الله قسم د دې ترجمه څوک نشي کولی یا ابت افعل ای بابا جانا افعل دا کار وکړه زر د تفعل کې دا الف د من لري کړی دی تفعل زر کوه دا کار زر کوه تادی مه کوه ناراسته مه کوه تادی کوه زر کوه ځکه تاخیر د الله په حکم کې رانشي الله حکم راغی بچی قربانی کا بچی په د شپږو کالو د اتو کالو بچی دی زمونږ بچی جومات ته نه راځي زمونږ بچی څه کوي بچی پرېږده مړه زمونږ غټ جومات ته نه راځي ضرب سر ټیټول دي د الله په دربار کې سر کټ کول نه دي ښه او اسماعیل علیه السلام د شپږو کالو دی او سوی پلار ده داجی په مری چاړه راکاږه زر کوه ناراض ته ونه کې په دې کې ډېر عجیبه خبرې طرف ته اشاره ده پلار یې نه دي لیدلی موږ اکثر وایو پلار یې نشته بچی ځکه روان دی نه پلار یې د سره لیدلی نه دی دا دې لپاره وایم چې مور او بچی په مکه مکرمه کې وخت تیر کړی دی
ابراهیم علیه السلام ته تللی دی واپس تربیت مور کړی دی مور ابتدایي لومبي مدرسه دا د مور غېږه ده د بچي دپاره دا تربیت بچي له شوی دی چې دا ورته نه وایي ستا پلار هغه خو نشته لرې ته تښتېدلی دی بلکې د بچي په اړه کې د پلار محبت یې مچولی دی دی مو ته ښودلي چې پلار خبره به څنګه مني ادب احترام ورته د مور ښودلی دی که پلار هر څنګه دی خو د مور له پکار دي چې د بچي په اړه کې دا خبره واچوي دا د پلار دی دې که د وژني هم ته به غږ نه کوي څه به نه کوي د خولې نه به چونګ نه روباسي بعضې میندې ناپوهي نه پوهېږي بچي ته وایي دا پلار په شریک ووهه څه کوي په شریک ووهه بیا داسې نه کوي محترمو عرض مې دا کو مور د بچي تربیت کړی دی د پلار ادب احترام یې مو ته ښودلی دی او ته د الله اطاعت هم ښودلی دی چې د الله حکم راشي نو ګورې ناراسته به نه کوې مونږ چې الله اکبر کېږي د الله حکم دی مونږ د جومات نه مونږ جومات ته نشو راتلی د کور نه مونږ د پټي کوداله نشو پرېښودی مونږ لور نشو کېښودی مونږه چای نشو پرېښودی روټۍ نشو پرېښودی او ما او تا دا شریعت دا ښیي چې ګوره کله حکم راغی بچی هم قرباني کوي هغه بچی ورته وایي یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء الله من الصابرین بابا جانا غم مه کوه زه به ان شاء الله ډېر صبر کوونکی یم صبر به کوم تا ته به تکلیف نه رسوم بیا وایي بچی خپل پلار ته وایي ماشوم دی پلار دی بابا جانا ما الټو سملوه ما چې لاله الټه مې سملوه ولې هسې نه ستا سترګې او زما سترګې یو ځای نه شي ستا په اړه کې زما محبت په هغه ټیم کې را پیدا نه شي سیوا نه شي د الله حکم مات نه شي چېرته د الله مینه محبت دا لازمي دی هسې نه زه د شپږو اتو کالو ماشوم یم ته ما ته ګورې په دې عمر کې خلک بچي له ډب نه ورکوي او ته په ما چاړه راکاږي هسې نه په اړه کې د سره پیدا نه شي بچی ورته وایي بچی کمیس وباسي دا به مور له یوسي مور ته به زه یادېږم دا به رالي او خپل زړه ته پې تسکین ورکوي په دې به اړه خلاریږي دا کمیس به مور له یوسي محترمو بچی بله خبره کوي ای بابا جان زما لاسونه خپې وتړه نن موږ ساړو له لاس پې تړو که نه بهتره طریقه دا ده لاس پې ولې وتړئ بابا جان ما له لاس او خپې دواړه وتړه د دې وجې نه نه چې زه به ستا مرۍ د لاس دره چوم د دې وجې نه نه زه به تا نه چاړه نیسم په دې وجه نه نه په دې وجه هسې نه ته ما حلالې او ما ته تکلیف راځي په دې حلالولو کې او زه تا له چېرته غلطۍ کې لاس در نه وړم یا تا له تکلیف در نه رسوم ستا له لږ در نه کړم په غلطۍ کې ما کلک کلک وتړه محترمو دا د بچي وینا ده دا د چا وینا ده دا د بچي وینا ده په دې کې درې قربانۍ دي یوازې چاړه حلالول نه دي درې قربانۍ د مور قرباني د پلار قرباني د بچي خپله قرباني قرباني دې ته وایي مونږ وایو مونږ قرباني وکړه دا خو هسې د هغې یو مثال دی هسې یو پیښې کوو په الله قسم دا د ابراهیم علیه السلام سنت عمل دی وګوره دا د هغې هسې پیښې دي هسې ماډلې دی نمونه قرباني خو هغه قرباني وه چې ابراهیم علیه السلام کړی محترمو په دې قربانۍ کې ما ورته دا عزم وکړو چې څنګه ابراهیم علیه السلام سنت ابراهیمي مونږ ادا کوو چې دغه سنت ابراهیمي کې
کومې نورې خبرې ما او تا ته ذکر شوي دي هغه د بچي ادب احترام دی د پلار ادب او احترام دی د بچي سره مینه محبت د هغه تربیت دی او د مور پلار لپاره لازمي څیز د بچي تربیت دی چې دا خبره مونږ پرې نه دو مونږ قرباني کوو خو دې خبره نه ګورئ اصل مقصد هغه ګورئ دا دی چې بچي داسې تیار کا ته خپل زوی او لور داسې تیار کا چې الله په حکم باندې خپل سر قرباني کولو ته تیار وي محترمو کوم ملګرو چې قرباني کړې دعا به کوو الله دې تاوی دا قرباني خپل دربار عالی کې قبول او منظور کړي خو یو خبره کوم سوچ کو که نن دا قرباني خپل بچی حلالولو که چاته بچي سیوا دي بچا که چا لس بچي د لسو کالو قرباني شو نو ختمه محترمو سوچ کو زه دا قرباني کوم دا غوا او امیخه او دا سخی مې اغستی دا قرباني کوم که دې په دې په ځای د الله حکم شوی وي چې ته خپل بچی قرباني کا ما به خپل بچی قرباني کړو دا پړکي ویلي خو شو که نه پړکي کوي خو یې نه شو مو کمزوري دومره کوي خو نه شو کم سے کم پړکي خو ویلي شو که نه یا ربا که تا د بچي د قربانۍ حکم کړی ما بچی قرباني کړو 10,000 زره حصه پکې صحیح ما به غون بچی قرباني کړو محترم دا د الله فضل احسان دی چې نن ما تا د بچی نه یادې ما تا ته وایي د 10,000 روپو یو حصه 1900 قرباني وکړه څومره الله احسان دی محترم په نننۍ ورځ باندې یو څو کارونه ډېر اهم او لازمي دي ما ته په دې خوشحالۍ کې د الله نافرماني ونه نن د الله ملمانه یو سبا د الله ملمانه یو بل ورځ د الله ملمانه یو بل ورځ د الله ملمانه یو په دې کې د خوشحالۍ ورځې دي خو د الله د نافرمانۍ نه دي ګورئ موږ د الله نافرماني لومبې شروع کړو نارینه او زنانه داسې کپړې او لباس شروع واچي چې د الله حکم دای سره مات شي الله په هغې ناراضه کېږي بې پردګي راشي یو دغې احتیاط وکړو که اوسئ او که آینده دپاره دا احتیاط لازمي دی خپلې خویندې خپلې میندې خپلې بیبیانې خپله لوڼه هغوی ته داسې د کپړو وینا کوو داسې کپړې چې کم سے کم چې هغه پای کې پرده کې پټ دویم عمل چې هغه انتهایی اهم دی هغه په دې ورځ باندې مونږ په کورونو باندې ګرځو خلک راوځي او بس دلته خو زیاتر خپل رشتې کمې دي خو کوم ځای کې چې کمې خپلې رشتې هم پښتنو کې داسې شته بل روان شي څه چل دی مبارکۍ لځو نو کور ته به دننه ورنوځي څه زنانو په نننۍ ورځ باندې د ضرورت نه زیات تاوان هم په ځان کړي خیال دی که نه د غونډ د یو میاشتې راشنې په نننۍ ورځ په ځان خرچه کړي دویم لباس داسې چې هغه د کتو نه وي خپل نارینه ورته نشي کتی پردي نارینه راننوځي او زموږ زنانه په کور کې ګرځي نو خدای ته وګورئ پردو کورونو ته دننه مه ورځئ ترور ده مامي ده ترور ده مشره یادو مامي ګورئ مشره ښه مامي نه پرده شته خپله ترور ده یا دارنګې نیاله ځو یا خویندو کره ځو د اختر شوکت ور مبارکي د هغوی تپوس پوښتنه دا څه منع نه ده مبارکي د اختر ورځ ده مبارکي خلکو ته ویلی شي هغه عربي الفاظ تقبل الله منکا داسې مو ویلی شي او دارنګې موږ چې پښتانه وایو مبارک دی شه اختر دا هم جایز دي البته نارینه یو بل لغاړه ورکوي یا مصافحه کوي که دا سنت ګڼي یا د عبادت ګڼي د اختر روز دپاره خاص کوي نو ښه نه دی که هسې کوي نو جایز دي یو بل لغاړه هم ورکوي شي محترم واره مې دا کوو پردو کورونو ته لاړ نه شو دا خو به کوو که نه دې نه به ځان ساتو پردو کورونو ته به نه ځو که چېرته مشرانو له مبارکۍ له ورځو پرده کې یو سیټ د زنانه یو سیټ ته شي زه درځم په دې مه شرمېږې په دې به زه کور ته نه درځم ابې دې ور لږ راشي یا یو ځان له کمرې ته راشي او زه به هلته په خیر به وکړو مبارکي به وکړو که تاسو نه هم څوک راځي نو موره به یو کمرې ته بوځې خپل زنانه د ځان له خپل کار کوي ځان له دي په خیرالي دې نه ورځي او په دې مه خفه کېږې ما د پلانکي لور په خیرالي ونه وي د پلانکي ښځه بل ته په خیرالي ګیله د ته کې تا به په خیرالي وي څه چل دی دې ګیلې نه ځان وساتې
او اهم خبره بله قرباني دا سنت ابراهیمی مونږ کو الله دې قبول کړي خو په دې کې مونږ دا ګندګي داسې وغورځو ته وایي دا ګندګي داسې ښکاره غورځول هم سم فرض دي نه ماحول پاک ساتل دا لازمی دي سنت ابراهیمی قربانی دا واجب دا ماحول پاک ساتل خلکو تکلیف ونه رسی دا فرض دي خلکو ته تکلیف رسول دا حرام دي دومره بدبوئی 2-3 ورځې اب تک ګندګي چې څوک بیا پوزه نشي راښکلی خوب نشي کوي کار نشي کوي خوراک نشي کوي دا ګندګي یو ځای کې پټه ښه وکړو چېرته ښه وکړو یو کند ولو کړو هلته ښه وکړو یا داسې ویران او شړه چې هلته څوک نه شي که هلته وغورځولی شي خیر دی خو داسې جومات په خوا کې د بیټک په خوا کې د کورونو په خوا کې ځای په ځای ګندګي ټوپونه بوساړې پرتي دا مناسب نه دي دا انسانیت نه دی چېرته پټول پای باندې 15 منټه لګي لکه د خمره کنده وکنې ایته ورواچوه ان شاء الله العزیز تمام محفوظي ستا ګاونډي هم د ګنه د بین نه محفوظي الله رب العزت زموږ استادو ټول دا قرباني خپل دربار قبول منظور کړي او الله رب العزت زموږ استادو خپل منځ کې مینه محبت اتفاق اتحاد نصیب کړي او په ژوندۍ کې د بار بار زموږ په ژوندۍ کې داسې د خوشحالۍ دا موقع راولي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین